د کم کس نه چې امام تنګي شرط به بچو کې عالم جوړ نشي شرط به بچو کې حافظ جوړ نشي دیو مصیبتونو کې اخته کور کې به جنگونه کور کې به مصیبتونه شرط باغا په جون کې خوشحالي ونی د عالم ملاقات د 2000 جنازو نه غوري دا د قران سره نسبت ده د عالم ملاقات د 2000 بیمارانو بیمار پرسونه غوري بیمار پر سید چې کله سړی لال شي رواني پاول قدم ته گناهونه معاف شي روان دي دو سده لکا اوبو کی سڑی غپکیگی او بیر تسر اچتای دا اللہ رحمت کی غپکیگی او بیر تسر اچت کی چکینی دا اللہ رحمت کی غپش مکمل فرمائی دا دیو بیمار پر سیرا فرمائی دغا ملاقات د 2000 بیماران بیمار پر سینا غورنے او د 2000 رکعات نفل نغورنے دا سی موقوت حاضری کوئی انشاءاللہ اللہ با منگتا برکات را کئی دا قرآن طالبان و طالباتو تا نورانی پرشتے وزر غوڑے انشاءاللہ آغا درجہ با اللہ تاصل در کی دا قاری سے با مکمل خیال ساتی دا زمان چی سمر شاگردان و متعلقین دی انشاءاللہ ردین بخیر خوریگی شربتین چرتن خوری ہمیشہ پارا بردین خیر خوریگی ترجمه تباقی نکی نئی دا خپل بچی سبقونو ترالی گئی روایاتو کی راضی دو کسان دی چاگی تمالات قیامت کے دا عرش دا سوری دلان دے سوری ورکی نور سوری بنائی عام خلق با نور تولاڑی دماغ بخوٹ کی گی دی دو کسانو تمالات دا عرش دا سوری دلان دے سے ورکی یوم دا قرآن عالمی د قرآن حافظ د قرآن استاد سے بلتے قرآن خود لئی دویم با فرمائی داغا کا شاگردی چی قرآن ناظری سروئی لے دے یا د قرآن حفظ کرنے دے یا قرآن فرمائی علوم یاد کری دی دا شاگرد بھئی سلورو کسانو دب اللہ دا قیامت پر رضبان بخنو کی یو با دا قرآن عالم د قرآن حافظ او د قرآن استازی دویم بداغ شاگردی دریم بداغ والد سے بے سلورم بے والدی دی تبا اللہ قیامت کے د قرآن د برکت د وجن بخنو لکوٹی مخیم عالم تیر شویرے حضرت مولانا مفتی ضرور خان سے آغا د وفات نمخ کی طالبانو توی ما خوب بولی دا خوب کی میں اولینا چیز پخپل وفات شوی گالا جو دے رہے دا بخاری شریف سبق ہوئی طالبانو دا سبق کی دا ہوئی خوب میں اولینا چیز وفاتم خبر کی خودم خبر کی فرمائی یہ نورانی انسان راگے انتہائی حسین و جمیل دا مخی طرف تکیناس بلی او نورانی و حسین جمیل انسان راگی دا مگس طرف تکیناس چسو گورم پرشتی رالی پرشتو سر کاغذو ندی دی ورپاسی دا آغی تی سوئے بیرتے واپس فرمائی ماتے نا تپوسو گدا سوکوی وی دا پرشتی دا سوال جواب دا پارا رالی ہر انسان چی قبر کی خودلی شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دو پرشتی راضی او دری تپوسونا کئی او پینزو تپوسونا بقیامت کی کئی دا تپوسونا دی دار تمام زندگی خلاصر فرمائی تپوسیو کو خمنگا واپس تاس سو کی دیخی طرف والا تمیوی تسو کی وی فرمائل زستا آگا دا سار منزمات چا دیر پہ احتمام و عزت سرد ادا کرے دیگس طرف تا چکم کسناس دی نورانی و خیستا تسو کی ویزاغ قرآن ما چی تمام جہان طرز ما آواز رسولے زاغ قرآن آگئی دا پرشتو جوابو کوا قیرہ او پرشتے بیرتا واپس